خیبر تیرا کې د امنیتی ځواکونو په ملاتړ د ملک دین خیل کو کې خیل کمر خیل او صفا قمون سباندې سلور سو مستقین ته د جمی سامانونو ولټړل چوي د اورګزو سکاوټس لخوا په کلايه کې د امن په غونډه کې د اورګزو مقامی ځوانانو او نمائندګانو په ګډون شمیر کې ګډون کړي په سمیت کې د سولې خوشاله او رواداري په موضوعاتو خبرې اترې شوې د شمالي وزیرستان په غلام خان تحصیل کې د امنیتی ځواکونو په همکارۍ د آگاهۍ او سیمینار کې ځایي خلکو ته د پولیو ملیریا او ډینګي په اړه د آگاهۍ او مخنیوي تدبیرونو په اړه لیکچر ورکړل شوی او ګډونوالو ته د لومړنیو مرستو روزنه هم ورکړل شوې د چترال په کلاش بمبورید کې امنیتي ځواکونو په مرسته جوړ شوي فری میډیکل کیمپ کې د 400 نه زیاتو ناروغانو ته وړیا طبي سهولتونه ورکړل شوي د دیر سکاوټس لخوا د ثمرباغ سټډیم کې د ښوونکو او زده کوونکو لپاره د جمناسټیک شو انعقاد شوی وه چې پکې 500 نه زیات ځایي خلکو برخه اخیستې